تحصیل درګۍ ملکن چې په لکونو آبادی لري او د صوبایي اسمبلۍ سیټ هم لري ورې د بده مرغه د تعلیم په مت کې دا تحصیل تر اوسه پورې پسمانده پاتې دی. زنانا چې د معاشرې نیمه برخه او د معاشرې په تعمیر او ترقۍ کې یو کوټلی کردار لوبوي ولې د بده مرغه په ټول تحصیل درګۍ کې د جینکو د اعلی تعلیم دپاره صرف یو ډګري کالج دی چې تیر ګورنر افتخار حسین د دې علاقې د مشرانو په وینا د بلې سرکاري محکمې په بلډنګ کې منظور کړی و. ولې بیا راتلونکو حکومتونو په دغه یوازیني ډګري کالج سترګې پټې کړې او د دغه کالج هغه ضرورتونه یې پوره نه کړل کوم چې د دې ځای د زنانو طالب علمانو ضرورت و. نور کله به مونږ چې کله بی اے یا بی ایس سی اسٹوڈنٹ اخیستل نو به تقریباً 350 اسٹوڈنٹ به مونږ اخیستل به دواړو کلاسونو کښې لکه بی اے بی ایس سی دواړو کښې او سږ کال چې دی نو هغه چې ډپارټمنټ کښې زه دي نو تقریباً 200 اسٹوڈنٹ مونږ اخیستی شو نو دا باقي اسٹوڈنٹ چې دي نو دا د ایڈمیشن نه پاتې په دې وجه دي. خو اوس مونږ بیا د هغې دپاره دا کوشش شروع کړو چې مونږ سیکنډ شفټ شروع کړو او سیکنډ شفټ مونږ په درې ډپارټمنټ کښې ډبل کړو. یو مونږ په اسلامیات کښې وکړو، یو مو په زالوجي کښې وکړو او یو مو په پولیټیکل ساینس کښې. نو چې انشاءالله د هغې اپروول راشي نو دا کوم 120 اسٹوډنٹ چې دي نو دا به مونږ په دې درې ډپارټمنټ کښې واخلو. نور زموږ سره سټاف آلریډي دومره کمی دی خو خیر د بی ایس لپاره مونږ هایر کولی شو او پراپر اسٹوډنټ ټیچر زما سره ګوره په اردو کښې زما سره پراپر ټیچر نشته، په باټنی کښې زما سره پراپر ټیچر نشته، سټیټسټک د شپږ کالو نه زما سره دا پوسټ دغه شان دی ویکنډ دی. نو تقریباً 11 پوسټونه ما سره ویکنډ دی په دې وخت کښې. خو مونږ بیا مغه خپل کالج دی ښه چلو او دې کال هم زما کالج چې دی نو په بی ایس سی لیول باندې سیکنډ پوزیشن په یونیورسٹی لیول باندې اخیستی دی. خو هر کال زمونږ په کالج کښې سیکنډ پوزیشن تھرډ پوزیشن نه راځي او دغه شانتې په بورډ کښې زمونږ پوزیشن راځي. مطلب دا دی چې د دې دومره سخت حالات باوجود زمونږ ریزلټ ډېر بهترین دي. دغه شان تاسو د گیر چاپیره وګورې دا چې کوم ٹرافیان پرتی دي دا دغه نو دا زمونږ په سپورٹس کښې په وینر زمونږ تقریباً وینر پوزیشن راځي. نو په سپورٹس کښې زمونږ اسٹوډنٹ ډېر ښه دي، حالانکہ پلے گراؤنڈ نشته. مونږ غواړو چې لکه مونږ ته زیاته ځمکه میلاو شي، زیات ځای راته میلاو شي. پرون ایم پی ایس ای هم راغلی او هغه وایي چې زه دله کوشش کوم چې یو شپږ کنال ځمکه تاسو له زه نوره واخلم. زما خو خپله هم ډېر سټرګل دی، دا کوشش مې دی چې د اریګیشن دا ځمکه مونږ ته میلاو شي نو دومره به شي چې زما اسٹوډنټ به فیسیلیټیټ شي. اوس مونږ سره په یو کلاس روم کښې صرف د 50 اسٹوډنٹس گنجائش دی خو مونږ په هغې کښې 150 کښې نه وو. وجه د هغې دا ده چې زموږ زر ځای نشته او بیا هم مونږ ماشاء اللہ ډېر ښه ریزلټ ورکړو. ملکن ټی وی ته زما دا پیغام دی چې بس د دې کالج د کھلاوېدو دپاره د دې د اوس کېدو دپاره دې کوشش وکړی شي او د اسٹوډنٹ دا اسٹوډنٹ دی چې زیات نه زیات فیسیلیټیټ شي او که ښه وشي د ساکوټ کالج کھلاو شي نو دومره به یي چې درګۍ ګز کالج باندې به دا بډن کم شي. فرسٹ ایئر میں جو ہماری کلاسز اٹینڈ ہوتی ہے تو دیکھیں آپ سب دیکھ رہے ہوں گے کہ اسٹوڈنٹس کس طرح زمین پہ بیٹھے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے ان کے کپڑے خراب ہو جاتے ہیں. بجلی یہاں موجود تو ہوتی ہے ان کے باوجود ہمارے پنکھے وغیرہ میں کافی مسئلہ ہوتا ہے اور کپڑے وغیرہ خراب ہو جاتے ہیں. اور ہم آپ سے اپیل کرنا چاہتے ہیں یہاں کی حکومت سے، جناب اعلیٰ، میں آپ سے درخواست کرنی چاہتے ہیں کہ برائے مہربانی ہمارے اسکولوں اور کے نظام کا کے ساتھ ممنوع تعاون فرمائیں تاکہ ہمیں پڑھائی میں کوئی مسئلہ نہ ہو، تاکہ ہم اپنے آگے بڑھ سکیں، اپنے مستقبل کے لیے کچھ کر سکیں. آگے ٹائم کی دس ٹون ہو تو زیادہ مسئلہ نہ ہو. اوس څنګه چې آبادی رو رو ډېری کې هغه شان مونږ ته پکار چې د کالج کښې نوې بلاکس جوړ شي، نوې بلډنګز جوړ شي. په مونږ په لیب کښې کلاسونه لو ځکه چې مونږ سره کلاس رومز کمی دي. بل په لیب کښې که مونږ دینه سیټنګ ارینجمنٹ کوو دونوں ډېر اسٹوډنٹس چې ته مونږ سیٹس کړو نو بیا نیم اسٹوډنٹس په ځمکه نیم په سیٹس راشي. سیٹس مونږ سره مسئلہ ده. که مونږ سره بیا مونږ کلاس روم ارینج کړی شي او دې لیبس کښې مونږ صرف پریکٹیکلی کوو نو مونږ سره بیا ټایم مسئلہ دی وجہ نه مونږ ډېر لیٹ پوری ساریو چې دلته ټول کلاسز ختم شي بیا مونږ ته پریکٹیکل سٹارٹ کول پکار چې لیبس بیلی کلاس رومز بیلی دې دپاره مونږ نوی بلاک پکار دی نوی پورشن پکار دی. او چې د دې سائنس وال دپاره خاص کر چې دی نو دی دپاره داسې ارینجمنٹ وشي چې د دې دا بجلی دا تلا راتله دا پکې نه مونږ ته پراپر د دې سسٹم وي چې بجلی نه ځي مونږ داسې پریکٹیکل چې مونږ لائٹ پکاري مونږ کې واٹر ہیٹ کو یا داسې سسٹم وي زمونږ د بجلی د لو په وجہ یا د نشوالی په وجہ زمونږ او دونوں ډېر ٹائم ویسٹ مونږ د ویٹ کو چې دا اوس بجلی راشي مونږ دا پریکٹیکل کمپلیٹ کو. د ملکن ٹی وی فاول د ټول نه مخکې زه مهرباني هغې ته وایم شکریہ د هغې ادا کوم چې هغې راغله دا خپل قیمتي وخت نه مونږ له وخت ویستو زموږ مسئلو ته خپلې مسئلې وي.
او داغي په توسط سره زه خپل پی ایم پی ای او دی ټول کسان ته خپل زموږ کم چې ایم ان ای دی اسپیشلی هغه ته ایجوکیشن منیسټر ته او دی ټول کسان ته زه دا ویل غواړم اسپیشلی زموږ وزیر اعلی ته چې مهرباني وکړي زموږ کالج لپاره موږ لازمه کرا کې موږ له نوي بلډینګز جوړ کړي چې د سټوډنټس دا مسلې حل شي او وي خپل صحیح کارکردګي وکړي. دا وخت په تحصیل درګۍ کې په زرګونو جنکۍ د اف ای اف سی نه فارغې شوې دي. ولې د والدینو د غربت او د کلکو پښتني روایتو له کبله هغوی په نورو ځایونو کې د داخلو جوګه نه دي. هر کله چې په ګورمنټ ګرلز ډیګري کالج درګۍ کې هغوی ته د داخلو امکانات کم دي او دغسې دغه په سوونو جنکۍ د اعلی تعلیم د حاصلولو نه محرومه دي. په دې لړ کې 13 ورځ په بی ایس کې د داخلو نه د محرومو جنکو پلارانو په یو غونډه کې د حکومت نه مطالبه وکړه چې په ګورمنټ ګرلز ډیګري کالج درګۍ کې د پاتو واړو مضمونونو کې د بی ایس کلاسونه شروع کړی شي چې دا شان د داخلو نه محرومو جنکو ته د تعلیم لارې بندې نشي. د مقامی ایم پی ایس سید محمد علی شاه بادشاہ په کوششونو اگر چې د دې مسلې وقتی حل د سیکرټرشپ په شکل کې راووتو ولې د دې ځای د پښتني روایاتو او مالی ستونزو له امله دا حل ناکام ښکاري. صوبائی حکومت چې د تعلیمي ایمرجنسۍ بار بار ذکر کوي او په دې لړ کې یې پیربلو روپۍ هم مختص کړي دي دوی له پکار دي چې په ګورمنټ ګرلز ډیګري کالج کې د ایوننګ کلاسز په ځای په سهار کې په ټولو اتو مضمونونو کې دا بی ایس کلاسز شروع کړي. د طالباتو د ناستې دپاره د هم په هنګامي بنیادونو ګامونه پورته کړي او دلته یې تدریسي سټاف هم پوره کړي. حیات خان، ملکن ٹی وی، درګۍ. Thank you.